وی د کربلا یا تازه کیږي محرم دے دینا ترس ظلم باندې خف عالم دے دینا ترس ظلم باندې خف عالم دے د کربلا یا تازه کیږي محرم دے دینا ترس ظلم باندې خف عالم دے دینا ترس ظلم باندې خف عالم دے د ظلم زور دغه داستان چې بیانې کې د انسان سترګو نوخ کې شي روانه سترګو نوخ کې شي روانه و د هېرې دلو دغه نه دی داسې غم دی دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دی دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دی د کربلا یا تازه کیږي محرم دی دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دی دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دی د امام حسین دا شهادت دا بادر دا شجاعت زمونږ د پاره د عبرت زمونږ د پاره د عبرت شان د حسین تاریخ لیکلې په قلم دے دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دے دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دے د کربلا یا تازه کیږي محرم دے دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دے دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دے دومره عظیم ظلم چکیږي فرشتي ګوري او جړیږي اسمان ټالی وږي زنګيږي اسمان ټالی وږي زنګيږي ونن د هر چا ذکر وان د سترګو نما دے دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دے دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دے د کربلا یا تازه کیږي محرم دے دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دے دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دے اول درجه د نبوت دای دیم درجه د صداقت دا دریم خوږه د شهادت دا دریم خوږه د شهادت دا یا الله تمرګ د شهادت ډیر محترم دی دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دی دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دی الله تمرګ د شهادت ډیر محترم دی دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دی دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دی هلته جنت کی جنتیان وی به همیش خوشحال خندان صرف شهید بکری ارمان صرف شهید بکری ارمان وای بیا غواړم شهادت چې سومې دم دے دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دے دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دے وای بیا غواړم شهادت چې سومې دم دے دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دے دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دے د کربلا یا تازه کیږي محرم دے دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دے دینا ترس ظلم باندې خفه عالم دے شمس الرحمان حاجی جنت غواړي د پاک رب العزت د شهیدانو په حرمت د شهیدانو په حرمت
الله ورکړې مقام دوی له مقدم دے دینا ترس ظلم باندې خفا علم دے دینا ترس ظلم باندې خفا علم دے الله ورکړې مقام دوی له مقدم دے دینا ترس ظلم باندې خفا علم دے دینا ترس ظلم باندې خفا علم دے د کربلا یا تازه کیږي محرم دے دینا ترس ظلم باندې خفا علم دے دینا ترس ظلم باندې خفا علم دے